أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. سورة البقرة دویم سپارہ آیت نمبر 188. اس پدی آیتونو کی سلورم حکم بیانی چه اے خلقو د خلقو مالونا پا حرامو طریقو سر مخرج، یعنی غصب مکوئی، سود مکوئی، رشوت، غلا، ہیلے جوڑول، تغرنگی رسمونو او د رواجونو په ذریعہ باندې مولیان بدعتیان یا په بدعاتو باندې د خلقو د جیبونو نه مالونه اغیستل. قرآن وی اے خلقو دا حرامی طریقی دی پا دے طریقو سرا د خلقو نه مالونه ما اخلی. قرآن وی اے خلقو سود نظام دغرنگے دا غلا کون کی لاس کٹ کول د دې ټولو په باره کې د حکومت سوچ و فکرو کی علب وطن خست کیږي. یعنی دا سلورم حکم دے د ملک د اصلاح د پارا چې یو ملک با علا امن والا ګرځي، چې پاغه کې سود، غصب، رشوت، غلا، ہیلے، چلونا، رسمونا، بدعات، رسومات دا ختم شي. کله چې په یو ملک کې رشوت عام وي نو هغه ملک کې شر زیاتیږي. قرآن کریم د ملک د اصلاح د پارا اوس بل قانون رایج کړي. اللہ فرمائی وَلَا تَأْكُلُوا او مخوری تاسو اے خلقو اموالکم مالون اخپل بینکم پمینس خپل کی بالباطل پا باطلو طریقو سرام. اے خلقو خپل مالونا خپل درمیان کے پا باطلو طریقو سر مخوری. اشارہ دار رب العالمین فرمائی د یورور مسلمان پر دے مال خوڑل گویا کہ خپل مال خوڑل دی بیزایا. اغم ستارور دے دا غی مال ستا مال دے ولی خراب ہے. بالباطل پا باطلو طریقو سرام، کاغا غصبی، کسودوی، کا رشوت وی، کا غلاوی، کا رسمیو، کا بدعات وی، طولو تشامل. اللہ فرمائی اے خلقو مخوری مالون اخپل پمینس خپل کے پا باطلہ طریقے سرا وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ. اصل کے اول کے لام دے، یعنی معنی کے بے لام استعمال ہے وَلَا تُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ.
او موڑی تاسو اے خلقو دغا مالونو لرا پطرف د حکامو. ها ضمیر مالونو تراجی دے، یعنی اے خلقو دغا مالونا حکامو توڑل، باچاہانو توڑل، دغا رنگی د فیصلو مشرانو توڑل دے دا پارا چه د فیصلے مشر لپیسے ورکما نو آغا با زما پا بارکی فیصلہ کئی. اللہ فرمائی دا چل مکوئی، پردی مالونا پا باطل طریقے مخوری. او بل دا چه رشوتم چالا مور کوئی، خصوصاً رشوت ذکر کر داولی کمبل کی چه رشوت وی داغی طول کارون 2 نمبر وی. اللہ فرمائی وَلَا تُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ، لام دے ورکے اے خلقو موڑی بِهَا دغ مالونا إِلَى الْحُكَّامِ پا طرف دا مشارانو صد پارا رشوت دا پارا لِتَأْكُلُوا دے دا پارا چھ تاسو خری فریقاً یو برخا من اموال الناس دا مالونو دا خلقنا. اللہ فرمائی تاسو مشرانو تمالوے سی دے دا پارا چسے صد خلقو خری پردے مالو خری. مفسرینو کرامو دا مسئلہ لکلے دا کیو تن مشر تمال ورکی پا دے وجہ چخپل حق والی بیا جائز دی، ستا حق دے تالے ندر کئی، تو قابل دے دی سیٹی تالے ندر کئی تاکہ صلاحیت دے. یو خو اسی زانتا ہوئی ماں کی صلاحیت شتا، یو حقیقتاً سندون پوروی صلاحیتم ورکی وی کاغر رشوت ورکی دے دا پارا چزے مستحقیم. یو بل سادہ کسب پیرائشی ہو محکمہ با بدنام کی، لکا یوسف علیہ السلام پخپل فرمائی لیو اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. اے خلقو یا اے بادشاہ ما وزیری خزانہ مقرر کا، ز حفاظت والا ہم یما، ز پوہا ہم یما. نو گورا سیٹی غستے دے ولی یوسف علیہ السلام تا پتا وا کبل تن پیرالو پوئی کی بنا نظام با بگڑاو کی دا خلق مالون بتباش. نو پا دینیت اللہ جل شانو خو علیم بذات صدور دے. انما الاعمال بالنیات دا اعمال دارو مدار پنیت دے. تا دا مشری چل غستے دا رب دی پی جنی دے دا پارا چستانا مستحق بل سوک نشتا نا تے چی سیٹ غاڑے دا مشری دا پارا غاڑے، ورنہ علماء موجود دی، پوہا پوہا خلق موجود دی. زب ہر صورت رب ہر سوک پی جنی. قرآن وی پردے حق خوڑلو دا پارا بل پیسے ورکول دا جائز ندی. چوہدہ دا بل چا پکاروا پا فلانی سیٹ باندے فلانے پکارو زکا غیر مستحق دے تا پیسے ورکی وزان دی پیراوستو دا ناروا دا ولی چتی مستحق نے دا دی پردے مالو آلو او کخپل مال پا پیسو سر واخلی ستا حق دے تالے ندر کئی پیسے در نغوڑی نو بیا تو ورکا تگو ننگار نے اور چسو کخلی آغا برشوت خوری تب رشوت خور نہیں. قرآن دلتا اشارہ کرده لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ دے دا پارا چه اخری تاسو مالون دا خلقو نو دے دا پارا با حکامو تا پیسے نہ اڑے. که خپل مال پی خوری بیا اڑیش، خپل حق پی اخلی بیا اڑیش. قرآن وی بالإثم پا گناہ سرام وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ او حال دا دے چھ تاسو خپوئی گئی چھ دا کار ٹھیک نہ دے. دا خلق چھ
ناروا کارونه کوي دیو جنانا چې پویږي نه. الحمدلله دا داسې دور دی چې مولا سړی لاندې خلکو ته وایي چې دا نه پوهېږي سادهګان دي، او دا لاندې خلک وایي دا مولا ساده دی دوکه کړی هم دی. نن سبا خلک 90% هوښیاران دي، حلال هم پیژني حرام هم پیژني، خدا چې مبتلا کیږي ورکې د دې د نفس او د بد خواهشاتو د وجې نه. قرآن وی وانتم تعلمون، تاسو حق و باطل پیژنئ هم داسې حال وانتم تعلمون حال دا دی چې تاسو ښه پیژنئ یا تاسو پوهیږئ حق و باطل پیژنئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حلال دي دا حرام دي، الحلال بین والحرام بین وبینهما امور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حلال هم واضح دي حرام هم واضح دي، دی په درمیان کې مشتبهات دي، سو کوئی جایز دي سو کوئی نه دي جایز. ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هر فیصله ښودلې، کم صفا حلالو واخله کم صفا حرامو ماخله. دا میز کې چې کومه مسله ده سو کوئی جایز کار دی سو کوئی ناجایز دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ له فتوا را کړې ده چې څوک دې کار نه بند شو یعنی دا کار یې ونه کړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا د حرامو نه بچ شو. او که څوک وایي مړه بعضې مولیانو فتوا را کړې او دې کې مبتلا شو لاړو حرامو کې مبتلا شو. بهر صورت قرآن وی وانتم تعلمون تاسو ښه پوهیږئ. اوس بله مسله بیانوي، مخکې د روجو متعلق خبره وشوه، بیا د مال خبره ورکې میز کې راغله. اوس رب العالمین بیا د روجو متعلق یوه خبره کوي. روجو میاشتې چې راځي د سپوږمۍ د وجې نه، داسې نه چې جنوري یا فروری په دې ورځو کې به یې نیسې، نه، کله به جنوري کې راځي کله به فروری کې راځي. تعلق یې د شمسي نظام سره نه دی، د قمري نظام سره دی، د سپوږمۍ سره دی. نو اوس هغه مسائل قرآن ذکر کوي. مفسرین کرام فرمایي چې صحابه کرامو ته پوس وکړو اے د الله رسوله دا سپوږمۍ ولې کم شي او زیات شي؟ نو دا آیتونه نازل شول چې په دې کې حساب دی چې تاسو روجو میاش معلومه کوي، د حج میاش معلومه کوي، محرم میاش معلومه کوي. دا دغه میاشتو د پاره دي چې تاسو په دې سره اسلامی میاشتې وپیژنئ. مسلمان ته جنوري فروری یاد ده خو د اسلامی میاشتې ورته نه دي یاد. قرآن وی دا سپوږمۍ تعلق د اسلامی میاشتو سره ده، په دې سره به تاسو د حج ورځې معلومولی شئ، د روزو لکه څرنګه چې مخکې خبره ذکر شو. اوس قرآن کریم د سپوږمۍ خبره کوي. یسألونک عن الاهلة، پوښتنه کوي اے پیغمبره تانا دا خلق عن الاهلة په باره د سپوږمۍ کې. اهله هلال سپوږمۍ ته وایي، هلال سپوږمۍ ته په عربۍ کې وایي. او دیتا حلال ځکه وایي چې کله دا سپوږمۍ خلک وګوري نو اوازونه بلندي، یو هغه ده هغه ده، نو معنی کې آواز پروت دی، اوازونه بلندول. او دا سپوږمۍ چې څوک وګوري خلک وایي هغه ده راوخته روژه ده یا اختر دی. روژه کې خو خلک غلي پراته وي، داسې نه وایي چې هغه ده، خو د اختر ورځو کې بیا چغې وایي چې هغه ده کته. او د رمضان ورځو کې چې څومره لیټ شي کله وی دی حکومت سره نیسو، کله وی هغه بنگلادیش سره نیسو،
دا اصل کی حکومتونو جګړه نه ده، زړه زور د خلکو ختم شوی. بار صورت اللہ فرمائی یسألونک عن الاہلہ، پختنا کوي اتانا اے پیغمبرا دا خلق عن الاہلتی پبارد سپوگمئی کی. قل تورتو اے پیغمبرا ہی مواقیت للناس، دا وقتنا دا ٹاکلو دی دا پارا دا خلقو، یعنی دا دا وقتونو دا پارا دی مواقیت للناس، دا وقتونو دا ٹاکلو دا پارا دی چی دا کم وقت دے دا کم وقت دے، وقتونو دا پارا رازی للناس دا پارا دا فائدو دا خلقو، پا دی کی دیری فائدی دی دا خلقو. والحج او دا پارا دا حج وقتم پی معلومی گی. قرآن خصوصاً دا حج ذکر کر ذکر غٹ عبادت دے پا عباداتو کی، پا دے حج رزو کے دیر عبادات را جمع کی گی، منزونم وی حجم وی دا غرنگے ایام العاشر دی پا دیر وزو کی روجم نی والے شے دیر عبادات ور کے را جمع دی. قرآن خصوصاً دا عبادت دا حج تذکرہ کا. وَلَيْسَ الْبِرُّ، او اے پیغمبرہ دے خلقو توایا چے ندانی کی دا خبرہ بے انتا تلبیوتا دا چے رازے تاسو کورونو تا من ظہورها دا شاگانو دا خوانا، ولیکن البر، لیکن اصل نیکی اے پیغمبرہ خلقو توایا من اتقا دا حق چادا چه یریگی دربنا. دا عربو پر رواج باندے رد کئی جاہلانو مخ کے اسلام دراتلونا جہالت ڈیرو نو اگوی چه بکلا دا سے حج اکڑو نو چرابلل آغا زمان جاہلیت رسم ورکیو نو کورتا چه براتلل دا دیوال دا طرف نا براتلل، یعنی یا بے دیوال لڑکو یا بورکوٹی دیوالو نو روا بڑے دل. الکا پدی گیٹ والی نرازوی، پدی گیٹ چو تو گنانگارو اس پاک گیٹ نرازو دا سی یو رسم یو ورنہ دی کی ہیس حقیقت نشتا. قرآن ہوئی خلقو نیکی دانا دا چتا شاہ طرف نراشی، نیکی دا دا چتا کی تقواوی دا رب نیارے گی. منگا اٹک کیو مدرسہ کی یو تن رالو استاد سر الاس ملاو کو پشار آوانو گیٹ پوری پشار آوانو منگور پوری خاندل. دا ادب نہ دے، ادب دا دے چی گیرہ پرے دے منزو دس شورو کے اخلاق سیدھا کے پریوستلل دا ادب نہ دے. دا مشرکان دا چلو نہ کئی ولی وی جی ادب دے. قرآن وی خلقو ولیکن البر من اتقا، اصل نیکی دا دا چے انسان دا رب نہیں یریگی، دا اصل نیکی دا. رسم و رواج کول دا نیکیانی ندی. ایک دیر خکارومی دا چاپا ذہن کے خو چکل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ نوی دا با نیکی نوی. چاڑر آوالا او چیلی یا غوا حلال زناور د دوی پا مرائی راکا گا او آیات الکرسی ہوایا یا پورا قرآن ہوایا او چوف کا او بے زبک دا مردار دا سو پوری چی دی بسم اللہ اللہ اکبر نہیں ویلے الان کی تاخک کارو پورا قرآن دی ویلو احادیث مرسر ہوایا تی چیلی پا دی قرآن نش حلالا والے سو پوری چی دی بسم اللہ اللہ اکبر نہیں ویلے کاغا دی پریخو مثال او تاویل راش پورا قرآن ویم پا دی حلالوم پا دی نا حلالی گی دا چلی با مردار ہے. قرآن خو خکار دے او دا نبی پا طریقہ دے و نکڑا کہ دا نبی پا طریقے دے زبحہ کڑا وچے بسم اللہ اللہ اکبر پورا قرآن موایا
چلی حلاله. بعضې خلکو ته دا کارونه نیکیانې ښکاري لکه د نبي په طریقه کار کول دا نیکي ده. قرآن وایي ای خلکو نیکي دا نه ده چې تاسو شا طرف نه راځئ. ولکن البر من اتقا، لیکن نیکی دا هغه چا ده چې یریږي د رب نه. اتقا یره کوي د رب نه. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، اے خلقو راسے خپلو کورونو تا من ابوابها پا دروازو خپلو سرام. دروازو دا طرف نرازے. ابوابها کے ہا ضمیر بیوت تراجے دے، یعنی رازے تاسو دا کورونو دا دروازونا دیوال ماندی مراوڑے. وَاتَّقُوا اللَّهِ، اے خلقو او یریگے در رب العالمین لعلکم تفلحون، دے دا پارا چھے تاسو کامیاب شئی. کہ کامیابی مومئی اے خلقو زان کے تقوی پیدا کے. تقوی کامیابی دلی. حدیث کے رضی من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه، کچر عمل تا روست کی نسب تا نشی مخی کواله، پا نسب مانے مخی والے نشتا. ہر دور کی خپل رسم وی. دے دور کی کتا دیر خساڑ ہے تا تا چکنا ہوئی سو پورے سید نے سیدان دی جی سیتوب میں توب نشتا. کنعان دا نوح علیہ السلام زوی دام سید ہوئی و قسم دا چا زویو دا چا خاندان کیو دا پیغمبر پا خاندان کیو بچے ہو سید ہوئی و قسم. خود پلار خبر ہے نہ مانلا بلکہ پلار پسی خاندان کولا کله چې پلار کشتی جوڑا کا دے اور پسی خاندان کولوی پا وچو کشتی جوڑای بیا اور تا پلار ہوئی دا سی عذاب برازیو دا زمکی نبو بروزیو دا زی بڑک شی اگه ورطاو خاندل غر تبو خیجم بس پلار ورطویل دا دا اللہ عذاب دے زبا ہر صورت چی عذاب رالو قرآن وی داستا اہلنا ندے. خلق کوئی بس سید شویرا چی سکے کوا سید نسب مسب فائدہ نور کئی دا زمان استا نظریہ دا تدیئے سید چی نیک عمل دینوی پا سید نشی خلاصے دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تو پخبل فرمائلو یا فاطمہ انقذی نفسک من النار فإنی لا املک لک من اللہ شیئا. اے فاطمین خپل زان پخپلا دا اور دا جہنم نہ بچکا ستا پلار تا پروز دا قیامت دا رب نہ نشی خلاص والے. خبر ختمہ. قرآن وی واتقوا اللہ اصل شے تقوی دا نسب نہ دے تقوی اختیار کی لعلکم تفلحون کامیاب بش پا نسب کامیابی نشتا. وقاتلوا فی سبیل اللہ اس بل حکم بیانی چکا چرب ملک اصلاح غاڑی نو تاسو بد رب العالمین پلاری کی جہاد کوئے جہاد علب تاسو ملک دا امن گہوارہ گرزی. خو جہاد دے سنا چھ دا خپل دا پاٹھئی دا پارا لگیا ہے اور چازان لا پاٹھی جوڑا کرے للہیت ختم دے کہ کشرانو کیوی مشرانو کے ختم دے. بل ولا تعتدو زیادے بم نہ کوئی تو کہ جہاد او کہ زیادے اخلی نم دا جہاد او کہ زیادے. قرآن دا ٹول بد لارے بندی کڑی دی چھ خلق پہ لاڑ نشی چرتنا کارو کی بیاوی امن قرآن لو منگ جہادو کو نو تا کم جہادو کو تو خود اخبر مفاداتو دا پارا لگیاوی نو چھ دا خپل مفاداتو دا پارا لگیاوی تب سا امن راوالی. امن خورازی چھ دا قرآن کم اصول دی دا غیر مطابق تے جہادو کی
अल्लाह फरमाई वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह, जंगो के ए खल्को द रब्बुल आलमीन पलार की, अल्लज़ीना हक़ कसानु सरा युक़ातिलूनकुम, चे जंग कवी तासु सरा हर चा सरना, तासु सरा जंग की ज़ियाते बने कोई। अल्लज़ीन युक़ातिलूनकुम मतलब दादे चे ए मुसलमानानो हागा काफिर सरो जंगे गई, चे कुव्वत द जंग लरी, ताकत द जंग लरी, दासे ना चे तासु दासी मजूब खल्को बांधे वर्षे, चे तासु खिलाफ रऊजी ताकत लरी, हरबियान वी, जंगजू खलक वी। मतलब ते दादे आगा काफिर चे द मुसलमानानु पा मुल्क उसीगी टैक्स उमवर कई, मुसलमानानु मुल्क के शर न कई, बस उसीगी शरीयत हुई आगा बना वजने। मक्के लाहौर के यो तनो द श्रीलंका ओ कदा कम हो आ गए वेस वजा वालो इस्लाम द दी शिजुन मुंग दावत न राखे, दा उस मुल्क के दे नो दावत से कई, दावत दे मुल्क कवानीनु ख्यालुम साथी न दियो मुसलमान बने लगी चाहे तजरर वरकी आए तो तकलीफ ना वर कई, गुस्ताखी कड़ेवा मुसलमानानो आदतू न गोरा दादा गुस्ताखी न खाली दी गिर वहल और दा नहीं ब्यादा गिर लड़की वेणई था डेरान था जीप ते ना चाहिए दा गुस्ताखी न था कदाकार काफिरू की कना वाला मुसलमान बेमड़ की, मुसलमान पखपला कई आजाद दे द नबी तरीकों पसी मुसलमानान खान दी, दा गुस्ताखी न था देता दा गुस्ताखी न खकारी वगा खो काफिर दे आगे न दा अल्लाह कलम उचत दे, मुसलमानानु ता दा अल्लाह हुक्म ने दी। बाहर सूरत कुरान हुई है खल्को आगा खल्को सर हो जंगे गई, चाहे तासु सर जंग कई, हरबियान हुई हरबी काफिर हुई, वसो ताकत उम लेरी अगुई खिलाफ जंगे गई। वला तातदू वो ए खल्को हद न मती रह गई, ज्याते मकवई तजाउज मकवई। स मतलब जिहाद कवई हो तजाउज मकवई, मतलब यो दाद है च द जिहाद खपल उसूल दी दा अग उसूल मुताबिक कवई, हुदूद बनब क्रास के बल मकसद दाद है वला तातदू ए खल्कु बुढ़ागान मवज नहीं, खज मवज नहीं, वाड़मा शुमान मवज नहीं, दादा इस्लाम से रंगे खस्त उसूल दी। नन कुफार मुसलमानानो सर च जंग कई न तो मुसलमानानो प बचो बमबारी कई, प बुढ़ागानो बमबारी कई, प मदारिसो बमबारी कई। कुरान मुंतवेली द काफिर माशूम दे सबौरता नवा, द काफिर बुढ़ा दे सबौरता नवा, द काफिर खजा दे सबौरता नवा। इस्लाम दासी हुकूक वर्कड़ी दी इंसानियत ता देखे कुफार वही जे मुसलमानान दहशतगर्दी कुरान होगा कुरान वही तजावज़ बना कवा मुफस्सिरीन किराम फरमाई यानी द कुफार बुढ़ागान मवज नहीं, दा गुई खज़ मवज नहीं, दा गुई बची मवज नहीं, आगा खलक वज नहीं चस्ता सो खिलाफ रहती दी अगुई से गुनाह करे चतो सोर माशूम लावर के लकद मुसलमानानो पस्कुल बांधे वर्तला लो अगुई शहीदान कवल बच्चों से गुनाह करे माशूमानो से गुनाह करे। इस्लाम दे खबर दावत मुंगते न रखे, कुरान वही वला तातदू जिहाद के तजावुज़ बने के उसूल के होसा हुदूद के होसेगा, वला तातदू ज़ियाते बने का वही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लस गज़ावात के जनाना राले चवे खत
پسری لوپټې نه وي، یو خو کفار وي، دویم دا چې قیدیانې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د دوی په سر څادرونه واچول، صحابه کرامو په څادرونه واچول. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وکته یو زنانه په سر څادر نه و. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دې ته واچوئ. اے د الله رسول څادرونه ختم دي، نور شته دی نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل څادر اوچت کو، واغه کافره ښځې په سر یې اچولو. صحابه کرامو ورته وویل د الله رسوله د دې څادر، یو عالم خبر وایي قسمونه قرآن خوري، دغه څادر په یو کافر اچوي. وایي دا هم زما د امت یو لور ده. دومره خیال ساتلو د زنانو، د ماشومانو، د بوډاګانو. شریعت داسې امن والا دین دی. یو سیرت کتاب لیکلی چې عدی ابن حاتم داغه خور یعنی دا حاتم تی لور رسول الله صلی الله علیه وسلم بنو تی قبیله باندې حمله وکا. عدی ابن حاتم دا مشرو برسته ایمان راوړی رضی الله عنه، دا و تختیدو. پدې کې خور گرفتار شو چې کله راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ډیر عزت ورکو، رخصت یې که چې دا د باچا لور ده او دغه رنګې د باچا خور هم ده، دا واپس خپل ځای ته بوځئ. ښه په امن صحابه کرام ورسره کړل. بیا ورسره عادي میلاو شو. وایي کیف وجدت محمدا و اصحابه، وایي تا پیغمبر او د هغې ملګري څرنګې خلک کتلي. نو عالم ډېر عجیبه خبرې لیکلې. وی هغې ورته ویلې چې خلاصتاً دا چې زما عزت په خپل کور کې هم دومره نه و څومره چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځای کې و. دا د اسلام د امن دین دی، خلکو ته امن ورکوي. بیا رالو عدی ابن حاتم اسلام یې راوړی دی. الله فرمایي خلکو تجاوز به نه کوئ، جهاد کوئ خو حدودو کې اوسیږئ. ان الله لا يحب المعتدين. رب العالمین محبت نه کوي د حد تیریدونکو نام، د حد تیریدونکو سره محبت نه کوي. یو ته دا معلومه شوه چې محبت کول د رب صفت ده، کما یلیکو بشانی. رب خلکو سره محبت کوي. ان الله اذا يحب فلانا فنادى جبريل انا احب فلانا فاحبه. رب چې چا سره محبت کوي جبريل ته आवाज کوي، جبريل ته وایي جبريل اعلان وکړه پزمکه کې چې الله فلانی سره محبت کوي. خلکو ټول تاسو هغې سره محبت وکړي. الله یې نوم اخلي، ملایکې نوم اخلي او خلکو ته په نوم باندې یاد کړي. خلک چې هغه نوم سره یو قسم محبت ساتي. نو رب العالمین محبت کوي. قرآن وی ان الله لا يحب المعتدين. الله محبت نه کوي زیاتی کوونکو سره. څوک زیاتی نه کوي، رب ورسره محبت کوي. بل دا چې د کمال خبره دا ده چې الله مونږ سره محبت وکړي. هر تن الله سره محبت کوي، دا کمال نه دی. ما ته الله ګران دی، تاسو ته مانه ډېر ګران دی، خو دا د کمال خبره نه ده. کمال خبره دا ده چې الله تا سره محبت وکړي. دا د کمال خبره ده چې ته دومره شي چې رب تا سره محبت کوي. دا د کمال خبره ده. یو لاس نه پړک نه خیږي چې ته رب سره محبت کوي خو چې رب هم تاسو کوي. الله د کمال خبره ده. دا مشرکان، دا بدعتیان، دا دومره رسمونه او رواجونه دې دپاره کوي چې رب ته نږدې شو او رب د محبت د وجې نه کوي، خو رب ورسره محبت نه کوي. که بدعتیان دي. او کمال دا دی چې رب در سره محبت وکړي. وایي یو تن ویلې چې باچا لور را کړې ده، خلکو ته ویل بس کار شوی دی، خوښه مې وه. او ډېر غریب سړی و. چا ورته ویلې دا څنګه یار تو غریب سړی باچا څنګه درکا؟ و یو طرف نه کار شوی 50% کار شوی دی. خلکو ویلې چې غریب سړی دی او 50% کار یې کړی دی. وایي دا څنګه؟ وایي زما د طرف نه ها ده خو د هغې د طرف نه نه ده راغلی، دی په 50 کې اچولی.
نو کده سه محبت مونږ د الله سره کو بیا خو زمونږ 50% محبت دی د الله سره کمال هم کړی چې اخوا د طرف نه بشماري چې څومره کار شوی دی که هغه د طرف نه تاسو پر 50% محبت دی مزید دی دې پرسنټ نه خو مونږ څو نه ماړولې خبره زه به هر صورت الله فرمایي زه محبت نه کوم د تجاوز کوونکو سره لا يحب المعتدین وقتلوهم اے خلق وجنی دوی لرا حیث سقفتموهم کمزے کے چمم تاسو دوی لرا واخرجوهم او باسی دوی لرا من حیث دا اغزینا اخرجوکم چوستلی تاسو اے خلقو تاسو دا مکین وستلی اوس ولا مهلت ورکې یو باسي قرآن ویلی مهلت لګ ور کړو څوک تاسو وباسي د دې سینا اے مسلمانانو تاسو ته غلبه رااله تاسو یې مباسي والفتنة اشد من القتل اوس رب العالمین فرمای دا خو حرم دے اوچتا مرتبه لري دلته بجنګ نه کې خو تاسو ته چې دا اعلان ماو کو چې وجنی دوی لرا کمزه کې چې عمومی دوی لرا که حرم کې مو قتلهم وجنی دا ولی قرآن وی زکا والفتنة اشد من القتل زکا چې فتنه ډیره سخته ده د قتلنا یو طرف تا کافر را لګي مسلمان د دین نه اړی بل طرف تا وجلی الله فرمای وجل ورکوټه خبره ده خو بی دینی ډیره غټه خبره ده دوی مسلمانان دین نه اړای دا ډیر غټ جرم دی قتل خو ورکوټه خبره ده چې په حرم کې خلک دا کوي په مکه کې خلک لګیا وي د حرم په حدودو کې مسلمانان د دین نه اړای غټ جرم کوي نو قتل خو هیڅ خبره نه ده والفتنه اشد من القتل دویم د فتنې نه مراد شرک او کفر دی الله فرمایي پیغمبر دوی کفر کوي شرک کوي او کفر او شرک دا د قتل نه ډیره غټه خبره ده یو مسلمان دی مشرک دی بل مسلمان دی قاتل له کس وجله کس کې خلک وجلی مشرک بهتر دی کدا قاتل بهتر دی قاتل بهتر دی مسلمان خو دی موحد خو دی الله منی د الله رسول منی توحید دی ورکه مشرک سړی غیر الله ته سجده لګی اچھا سړی دی ښه چرګه ده بس په ځای چرته پرته وي جامع نه بدلی خو سړی توب نه ډک شی دی خو څه ده مشرک دی دا کامیاب نه دی قاتل وی موحد وی دا بهتر دی د چانه د مشرک نه الله فرمایي یو طرف ته شرک روان دی ما سره بل طرف په مکه کې کتا سو دا مشرکان قتل کوي پرې دا کفر چشتانو دا قتل دی مورکی دا قتل خور کوټ خبره ده د شرک نه والفتنه اشد من القتل اوس رب العالمین حدود بیانې چې مسلمانانو اجازت خوده خو چې تاسو سره جنگ نه وی کړي تاسو به جنگ نه کوئ ولا تقاتلوهم او جنگ مکوئ دوی سره عند المسجد الحرام پخوا د مسجد حرام کی حتی تردی یقاتلوکم فی چی جنگو کی تاسو سرا پدے کے اے مسلمانانو مسجد حرام کے ورسر جنگ مکوئے ہاں خو کچرے تاسو خلاف را جنگ کئی نو بے تاسو ہم وجنئی ابتدا مکوئے نور کا غوی نسمیدل سڑی تو برکے نو بے تاسو شروع شئی فَإِن قَاتَلُوكُمْ کا جنگ کوي تاسو سرا یا جنگ شروع کوي دوی تاسو سرا پاہغی کی فَقْتُلُوهُمْ نووجن دوی لرا فَقْتُلُوهُمْ نووجن دوی لرا كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ هم دغسی سزاوی د کافرانو کافرانو سزا هم دغرنگی
فَإِنِ انْتَهَوْا کچره دا خلق منشول دا دغا کفرنا دا دغا شرکنا نو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ الرَّحِيمٌ نو بشکا رب العالمین بخون کے مہربان دے رب بخون کے دے کہ دوی منشول نو بس بیا رب بخون کے مہربان دے شرک پرے خودو کفر پرے خودو جنگ پرے خودو اللہ مرتد بخن اعلان دے تاسے معاف کے او کنا غیخ پل روانے کئی کفر شرک کئی مسلمانان بندئی دا منزوننا دا ایماننا نو بیا دیس خلقو خلاف جنگے گئے فین انتاو کدے کار نمنشول مسلمانان نہ خرابول نے بندول دا منزوننا فین اللہ غفور رحیم توبہ او کاغ اللہ بخون کے مہربان دے وصلی اللہ تعالی نبینا محمد علیہ وسلم.